سورة انفال ترتیب مصطفی کی اتم نمبر دے راشد بانگو سے بیا سورت انشاءاللہ ترتیب مصطفی کی اتم نمبر دے پس سورة اعراف نا اور نزولی ترتیب کی 88 نمبر دے پس سورة البقرہ نا سورة انفال ذکر ہوئی چھے یسألونک عن الانفال رنبی آیت کی الانفال ذکر دے سورة موسوم کا پسم الانفال سرا عدیتوی تسمیہ دا کل سورة پسم دے او جز ربط سورة انفال اسمی دا دے وینقذکم من الاعراف ویدخلکم الجنة ویدخلکم الجنة ویؤتیکم انفالا وتوفيق توبة كما وفق لقوم يونس بس اعراف نبدي بچكي جنت تبدي دنكي او په دنیا کې بدي مال او دولت سره مال او مال کې غنائم بدر باندې دروازې کلاو کې مال او دولت بدر ډیر شي درک ربط سوره انفال مزامین په اعتبار سره اوسه پوری مسله رد اشراك عقلي نقلي وحي دلائل سرا مکمل بیان شا اس دی زنا حکم د قتال شروع کیگی بس مسئلہ مکمل بیان شوا دی زنا امر بالجهاد دے وقاتلوا فی سبیل اللہ حتی لا تکونا فتنہ جهاد جاری کے جهادو کے اس دی مسئلے نا ہاں کہ بدلائل سوک نمانی نبیا دی مسئلے دے پر جهادو کے او چې جهاد نه لاړې انفال بدر کوم انفال په حکم د الله تقسیم کړي بس خبر اخلاص دیم ربط دریم ربط سورة اعراف کې یاده شو اوس پوری جهاد ها بسیف بیانو ده اوس دې ځنه جهاد بسنان شروع شو یاده بسنان شروع شو سورة اعراف کی شپگ واقعات دا انبیاء علیہ السلام پرد دا شرک بیان شلا نو دیز اکی شپگ قیدی لپار دا جہاد شپگ قیدی لپار دا مجاہد لپار دا جہاد بیانی سورة اعراف کی مقابلہ دا موسیٰ علیہ السلام فرعون سروا نو پا دی صورت کی مقابلت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کفار قریش سره بیان کی اور اللہ دا خیچ سنگا موسیٰ علیہ السلام پا مقابلت کی میں فرعون ذلیل کا اور نیست و نابود کا مستا پا مقابلت کی مشرکین کفار دا با نیست و نابود کم غم مکا خلاصہ دی صورت اس مختصر خلاصہ ایمان دا صورت پا دو حصو بان منقسم دے اول ایسا لکا اول پاو 40 آیتونا دا ایسا ایرون بایتا پا دی کی نکتہ یادا کا پا دی کی اے پینز قواعد یا پینز قوانین لیل جہاد اور وہ علتا لپا دا تقسیم دا انفار سو پینز قیدی لپا دا مجاہدینو اور وہ علتا لپاد تقسیم د الانفال لله ورسول والم انما غنمتمنا دیم ایسا بالکل بالعکس پیز علتا لتقسیم الانفال اور وقید لپاد مجاہدین ٹھیک شوا بالکل بدد عکس راش اول ایسا کی پیز قیدی للمجاہدین اور وہ علتا لپاره تقسیم د انفالو په دویم حصہ کې بالعکس و قیدی لپاره د جهاد او د مجاهدینو اور پنځه علتا لپاره د صفان لله خو مسعود لپاره اول حصہ کې الانفال لله او په دویم حصہ کې فانما څنګه د آیت مبارک فان لله خو مسعود للرسول فان لله خو مسعود للرسول بس دا آسان اغون خلاصا
اول دا سلور آیتنا اول سلور آیتنا دیکھ اتم اصلی دی یسألنک الانفال دیکھ دری قیدی امر بالتقوا امر بالاصلاح امر پیتات اللہ ورسول انما المؤمنون ترزق کریم پورے پیز صفات مجاہدین بیانی گی کلی گوند دی سورت چلولو دی پارا مختصر گوند قصہ یاد کئے دیم سن ہجری دو سن ہجری دو شام ند قریش و قافلر آروانو او دغی سردار ابو سفیان تجارتی قافلہ شپیتو کسانو بان مشتمل وا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا پتو لگی دا صحابہ اکرام سر مشورو کرا چی سجلو کو صدیق اکبر او نور مرگرو زوردار تقرنو کرا او چی دی تاقب پکار دے دوی روان شلو چونکہ جنگ من خوی را دوانا دوی سا اسلحی مسلحیم نے ابو سفیان تا دا مخبر پا طریقے سرا جاسوس پا طریقے پتو لگی دا چی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرد اخبلو دری سو دیالس افراد سر روان دے زمان پسی زمان کو خیر نشتے ناغی سرے ابو جال پسی لگو مکی تا اگی 1000 فوج دا پیغمبر علیہ السلام مقابلی دی پار را روان 1000 فوج او چی دل دا مسلمانان تا نبی اسلام صحاب اکرام تا پتو لگی دا لگوان پریشانی را لا چی یا اللہ من خو پیرادی دا جنگ نور آگلی 1000 فوج مسلح را گئے اوز بس کی صدیق اکبر مورخ لکی چی بیا زوردار تقریر صحاب اکرام تو کا هر څه چې کی په جهاد وکړو چنانچه ماشاءالله د پیغمبر اتباع وکړه داسې جهاد وشو چې 1060 افراد غيو 313 دیو ای مسلح برادی د جنگ دوی غیر مسلح غیر مرید جنگ داسې نایاب فتح الله ناشنا ورکړه چې 70 مشرکین په بدر کې مردار شول او 70 مشرکین هغه قیدیا شول او دنیا اسلام تر اسلام حقانیت معلوم شو مسلمانانو تیو ناشنا غنیمت ملاو شو چه ناشنا غنیمت ملاو شو دوی پا میانس که اختلاف رای رالا مهاجرین نوی زمان حق دی منگ با تقسیمو ارسواروی نانا زمان حق دی منگ با تقسیمو فتقسیم دا انفالو که اختلاف رای پیدا شو اللہ سنت راو لگو فتح مادر کرا انفال تاسو په خپل خوخه تقسیم هاي الانفال لله والرسول اوس دا سره زما شیخ په یو طرز وی زو درته ان شاء الله ویما وسو کوم دار از ډیر زر زر خلاصي خا وکي راته يسالونك عن الانفال تپوس کی تانا فبارد انفال کی انفال نفل توي نفل زیادت توي چې د مقصود نه ما وراوي لیکن سر جماعت تراشی فرض موز دی پارا دا فرض موزی مقصد دی آنچی وقوی نو خلق نفل کئی دا اغا مقصد بانی زیادی عمل دی دا جہاد کول اصل مقصد دی پا جہاد کی مال غنیمت ملاوی دل اغا زیادی شے دی اصل مقصد دشمن ختمو دی مال غنیمت ملاوی شن مزی کم او دی تا غنیمت اموی خو غنیمت اغا مال توی چه پس تا جنگ ملاوی شی اور فی اغمال توی چی بی جنگ ملاوش یسألونک عن الانفال و الانفال للہ والرسول مال چی دی انفال تقسیم کیت حکم دا اللہ و دا رسول یو فتق اللہ پس اللہ نو یری گئے یو حکم و اصل و ذات بینکم اور اصلاح کوئے اصلاح دا تعلق کوئے فمیز اخبل کی اصل و اصلاح کوئے ذات بینکم دا تعلق دا کورن اخپلی زان لکور مروانا وائی خپل منز کی اختلاف مکوائی خپل منز کی اتفاق ساتھ ہے درم مسئلہ واتیو اللہ و رسولہ اللہ تابداریو کہو دا غید رسول ان کنتم مؤمنین زکا چه تاس مؤمنان یہ بیارسو بی باس کوا انما المؤمنون اس صفات مؤمنین پینزا انما المؤمنون اللذین
بشک مؤمنان آخلق دی اذا ذکر اللہ چکل یاد کرشنم دا اللہ پاک وجلت قلوبهم یریگ زند دوی و اذا تلیت علیم آیاتو او کچلو سکی بدویمان آیاتو ندرب زادتهم ایمانا زیادتیگ دی پی ایمان کی زادتهم زیادتی دوی لرا ایمانا پی ایمان کی وعلا ربیم یتوکلون او پر رب باندو اعتماد کی الذين داخل دي يقيمون الصلاة ادا کے مزنا اور کی زکات و مما زقنام شکون مال خرچ کی اولئک هم المؤمنون حقا دا کامل مؤمنان دی لهم درجات عند ربهم دوی پالولی درجی دی اللہ طرفنا و مغفرۃ اور بخنا دا و رزق کریم اور اس کے رزق کریم اور رزق د عزت تے اس گورے علماء کرام دا دیکھ گا مسئلے دی اول مسئلہ وجلت قلوبهم چک مؤمن اگے توئی چکل ذکر دا اللہ وشی نزلی اجری گی سورۃ رات کے راضی اتیشتم آت کے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب فذکر دا قرآن سر دا مؤمن زر نرمی گی مطمئن شی سورۃ زمر درشتم کے راضی ثم تلین قلوبهم وجلودهم الى ذکر اللہ سورۃ زمر اور سورۃ رات کی وئی چه قرآن سو وقت کی ویلے کی گی دا مسلمان زر مطمئن کی گی عدلت وجلت یری گی اور بین الوجل خوف اپا ما بین دا سکون کی خوف فرق دی علماء دیگی جواب نور کی چه دا وجل او سکون دو مختلف متضاد حالتنو کی دی کل چه قرآن کریم دا اللہ دا رحمتنو تذکری کی او دا جنتیان سوابون ذکر کی نو اطمئن مطمئن شی او کل چی قرآن کریم ذکر دا عذابونو کی نو وجلت حالات دو دی کنا قرآن کی چی ذکر دا عذاب رازی نو وجلت غیری گی او چی قرآن کی ذکر دا جنت رازی نو اطمئنان گی نو وجل پا صورت تا ذکر عذاب او اطمئنان و سکون پا وقت دا ذکر دا بشارتونو دا جنت دیو مسئلہ وَذَاتُ الْيَتَ عَلَيْهِمْ آیَاتُ زَادَتُمْ ایمَانًا ایمان سوا کی گئی ایمان سوا کی گئی نہ سوا کی گئی داشت نزاع لفظی دا اب بیا بعض خلق دی مناظرین کی زیادتی گیا وہی نہ زیادتی گئی زیادتی گئی سوریاں زیادتی گئی زیادتی گئی زیادتی گئی نہ زیادتی گئی بلکل نہ زیادتی گئی بلکل نہ زیادتی گئی بس ٹھیک شوا خبر اخلاص جنگ سے لگائیں داشت نزاع لفظی دا یو ایمان مطلق دے چه عبارت تا تصدیق نده دا لا یزید ولا ینقص یو ایمان عبارت تا اعمال نده چاگه تا ایمان مقید بالعمل وی یزید و ینقص بس خبر اخلاص دا ایمان مطلق چه عبارت تا تصدیق نده نو تصدیق لا یزید ولا ینقص تصدیق زیادت و نقصان نکن ری او چه ایمان مقید عبارت تا عمل نشی نو یزید و سستان اللہ سمر ہو جادا نشی سبای و نشی سمشی ایمان بزی سوا کی چه دیش نصیب شن ایمان نور مضبوط شن اعمال چه بسمر سوا کئے نو یزیدو اعمال چه نکئے نو ینقصو و اما نفسی تصدیق لا یزیدو ولا ینقصو خبر اخلاص شو او سو کوئی چه یو تصدیق دی تصدیق زیادت و نقصان نقب لی البت ایمان پہ اعتبار نفسی ایمان زیادت نقب لی او زیادت پہ اعتبار من بی ہی سر قب لی نو چه اگر اعمال دی خوشی یا یو دی جنگ مکو پا دی مسئلو خا پینزو صفاتو اول صفات سو وجلت دیم و تولیت او دیم و یتوکلون سلورم و یقیمون الصلاة اور پینزم و امی مازدق ناوم دا پینزو صفات مؤمن ذکر کی ورپسی پینزو قوانین قرآن پاک ذکر کی لیکن گر یو نمبر چکم زکر یا یو لزین آمن ورازی 20 نمبر آتو گرہ یا ایوہ الذین آمنوا اطیعوا اللہ و رسولا نہیں دگا 15 نمبر آیاتو گرا یا ایوہ الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوهم الادبار دلتا اول صفتو مومن آغا دے چکل ذکر دا اللہ وشینو اللہ نے یری گی مومن دا اللہ نے یری گی کافر نہ نہیں یری گی فلا تولوهم الادبار چکافر سے مخامہ خدرے گی تخدمت نہ دیم صفت وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ او چاہتو نا پلوستے کی
ایمان مضبوطیږي. شلم آیت ته وګوره، اطیعوا الله واطیعوا رسولا فلا تولوا عنه وانتم تسمعون. اطاعت وکړئ. دلته دریم صفت څو؟ وعلى ربهم يتوکلون. څلویښتم آیت وګوره، یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله ولرسول اذا دعاکم. توکل وکړئ. او چې څوک پیغمبر دې جهاد ته رابلي منډه کړه، امیر دې جهاد ته رابلي منډه کړه. سلورم صفت، الذين يقيمون الصلاة. ويشتم آيات بيو قولا، يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله ورسول. خيانت بحكم الله كي أو خيانت بحكم دا پیغمبر مكوا أو جهادو كا. ألتا پينزم صفتو، ومن ما رزقنا ينفقون. يو كم درشم تو قولا، يا أيها الذين آمنوا ان تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. اي مسلمانا فچر بخل دا عمال ابو خلد اعمال نزان بچک نو الله بدل فتح در کی. نو پینزه صفات مومن شلا، نو پینزه قیدی یا ایها الذین آمنوا سره په مرتب شو. کما اخرجک ربک من بیتک بالحق، دا حرف کما نه دی، پدې کې دی نو اختلاف دی د مفسرینو. علامه تفسیر کبیر المسمى ببحر محیط، دی بحر محیط صاحب چې کم دی، بیزلس اقوال ذکر کری دی چه دا کما حرف تشبیه دی او مشبابی سی شده ایل پار با مشبابی سو را سرا باسو دی لوی لانجه جوڑا کرده بیاخیر که دی اقبل یو خوب لی دلی دی او دیر پریشان او ما اگدا خبر اللہ فاغا خبر ایلی کل رای کم زمون دا شیو خودا. حضرت شیخ فرمایل چه حسین ریز رحمت اللہ فرمایل چه حرف ما حرف کما نده، دا دل ته تشبیه دی پار نه دی، او که تشبیه دی پار شین مشبابی سی شری. اگر چې چان فال ذکر کړ دی چې ګوره په تقسیم د انفالو کې اختلاف مکوای، تاسو اختلاف کوونه به چین وای، چې اختلاف ختم کوونه چین شوای. دا رنګ چې جهاد لخلې به چین وای، چې ما ته فتح ورکړم چین راغی. دا پاری موحد لیکل دی. خسته خبره دا چې دا حرف کمان دی، دا تعلیلیه دی، تشبیه نه دی، او دا علت تی الانفال دی پارا. اے گورا جہاد تا ما مخی کرے، جہاد تا ما مخی کرے، فتحا ما درکرا، انفال زما دا قانون لاندی ویش ہے. او دا کما کی کافی تعلیلیت دے، امانا بدا سکائے. کما اخرجکا ربکا، سمانا الانفال اللہ ورسول، ولی کما اخرجکا لإخراجکا ربکا من بیتک بالحق، د دې وجنا چې وخکلې ته ستارب ستا د کورنا بالحق په حکمت، ته د کورنا په یو حکمت سره لپاد جهاد وخکلې، ستاسو اراده نه وه، په یو حکمت الله وخکلې، چې الله په حکمت وخکلې او جهاد وکړه او تعالی فتح درکړه او غنیمت، لہذا مال غنیمت د خدای په حکم تقسیم کړه. وَإِنَّ فَرِيقًا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ بِشَكَّ يَوْتُلْگِ الْمُؤْمِنَانُنَا لَكَارِهُونَ بَدْگَنُن کیو خدا کرھا تبعید خا نہ کی اختیاری دا غیر اختیاری کرھا یجادلونک بحثنے کولتا سرا فل حق په حق خبر کی یعنی په جنگ کې بعد ما تبینا پس تغین چې دوی ته احکار شو فرض کې دل د جنگ تبین احکار شو او فرض کې دل د جنگ فرض کېدل د جنگ کلا چې دی غانه دی اوتل ابو جال لخر راغې دوی ته چپاتو چې ابو جال مر روان دي نو چې دشمن راغې نو دشمن تخته دل خو ګناه دي نو جهاد در باندې فرض شو. کان ما یساقون للموت داسې پریشانو لکه چې راخ کله کې سوق مرګ تا هم ينظرون او ګوري مرګ تا دغه مرګ مخامخ یې تو ورته ګوري داسې تاسو کې لکه انتشار پیدا شه یار موږ جنگ پیرا دی نور اغلی اوس به واپس لاړ شو تیارې وکړ بیا ورپسې راځو. نبی علیہ السلام نه نه اوس راغلیو واپس بنځو. سبحان الله. و اذ یعدکم علت ثانیہ، علت اول څه شو؟ د کورنا په حکمت ما وخکلې او په تقسیم د انفال کې تخپل خوخه کوي بس نه نه خوخه د الله او د رسول دا. و اذ یعدکم الله د دې آیت ته غوږ کېږه. ګوره دا دوه قافلې دوه ډلې وي که نه، یو تغییر وي یو ته شوکه وي.
عیر قافله وا ابو سفیان چې شپېته کسانو او ذات شوکا ابو جال چې ازغی ور سره شوک ازغو ته وایي کنه غنو ته ازغی ور سره یعنی اصلیحې ور سره وي مسلمانانو مرګرو وي چې موږ به صرف ابو سفیان قافلې سره جنګېږو موږ د دې په ارادې راغلي یو ابو جال سره نه جنګېږو موږ تیارې نه ده کړې الله وی نه ته به ابو جال سره جنګېږې زه به در فتح درکوم وایز یعدکم الله او کله چې وعده کړو تاسو الله پاک اهد الطائفتین یو د دوه ډلو نه انا لکم چې دا به په مقابله ستاسو انا لکم دا ډله به په مقابله ستاسو وتودون او تاسو غوښتل ان غیر ذات الشوکا هغه غیر ذات الشوکا یعنی بی وصلی ډله چې وا بی وصلی ډله تکون لکم چې په مقابله ستاسو تاسو غیر ذات الشوکا اے عیر بی وصلی ڈالا من ایس را جنگی گو اللہ وینا تب وصلی دل اس را جنگی گی ویرید اللہ اللہ ارادہ کرے وا ایو حق الحق بکلماتی چی پورا کی حق فخبل وادو ویقتا عذاب الكافرین او کٹ کی جرد کافرانو لیو حق الحق چی غالب کی حق لرا ویبتل الباطل او برباد کی باطل ولو کل مجرمون اگرچہ مجرمان بد گئی از تستغیثون ربکم درم علت گورا په حکمت او کلمه په تقسیم د انفالو کې اختلاف مکوئے تاسو خوی منگا جنگی گو عیر سرا اما تا او جنگولی قافلی جنگ جو سرا او بیام دل فتح در کرا ولی اختلاف کئے درم خبرا گورا تاس پل حار من لیو اے تاس پل کمزورتیا من لیو چیزا کمزوری ما مدد ماو لیگا 1000 فرشتی مارا اولی گلی فتح دل ما درکرا و تقسیم دن فال کی ولی اختلاف کئی از تستغیثون ربکم کل چی تاسو مدد وقت در رب اخبلنا فاستجاب لکم پس قبول کر اللہ پاک دعا ستاسو پا دی خبرا انی ممدکم چیز مدد کن کم ستاسو بی الف من الملائکہ پزر فرشتو مردفین چی رازی با یو بل پسی اردافی ایک دوسری کی پیچھانا کنت ردیف رسول اللہ پیغمبر علیہ السلام پسی ناس تو بل پسی رازا وما جعل اللہ او ما در تبصورت آل عمران کی ولو مردفین یو بل پسی برازی رازی با یو بل پسی 1000 فرشتے راغلے وی اور باقی داغی جنگی دلے وی آنے دے گردو اللہ پاک رالے گل دا فرشتو مگر زیرا لے پارستاسو او دل پارا چا مطمئن شی پدی بانی سنستاسو ومن نصرو او ند غلبا الا من عند الله مگر الله طرفنا ان الله عزيز حكيم حدیث کی راضی پیغمبر علیہ السلام حالت یو سفر او پای کی دعا غختلا اے الله اے الله دا لغون یو موٹے دے مسلمانانو دے اللہ دی غالب کا او دی لفت اور کا اللہ کی چیز دی مغلوب اشلا نپد از مکہ کی بستاد توحید آوازو کو چاہتے او دمر اگدہ دعا اکڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او گونا صادر ارتاش تمره اوګه دعا وا او صدیق اکبر راغه صادر په سم ک یا رسول الله بس الله ستاسو دعا قبول کړي ده اذ یغشیکم النعاس دا علت چارم سلورم علت اذ یغشیکم النعاس کله چې پټه الله تاسو په خوب نعاس پر کالی ته پر کالی اوس دی وګ سفر وکنه دوی چې سفر وکنه ستوري نو بس لغوان خوب اللہ والا راوی سے پولانا والا را اے دا خوب دا رحمت تباری تعالی ہو بس صرف دمر چی وصلی تیار تایش شوی نوی قریب ہو چی وصلی تیار تایش شوی بس خوب پراغی او چی خوب دا سدرگ دا سکر بس اگا زڑی خبری تا طول ایروی دوبارہ لکو تا سم رستر شوی او دماغ دستر شلا کچی ادش سار چی پاسی تا بچی مات چی تا بدنیا کرو درس کری ندی دا ته خدای نظام دی از یو غشی کوم نو آسا کله چې پټ کلا په خوب امانتن منه له پار د امن له طرف خپلنا امانتن له پار د امن منه چې دا امن دل الله در کړو و ينزل علیکم اراور له الله په تاسو باندې من السماء د برنمانو به لطایرکم بی چې پاکی تاسو لرا و یذبانکم رز الشیطان او لکتان وسوسه د شیطان ولیربت علی قلوبکم او ربت
محکم والے کلک والے راول اللہ پزن استاسو ویثبت بالاقدام او کلک استاسو قدمنا گورا دی اللہ نظام تا کم طرف تا چی مسلمانان او کنا دلتا دیگا تشگا پا بدر کے اور ابو امنوے او کم طرف تا چی کافران اگر دیگا پا خق غاروان او خق مطوان پا کی گٹوان و سو کی دوی قدم اخلی نو پا شگا رفتار دیر گران دی اور سرے سرے کی گی ابو ہم نشتے اور اگید پاس مکہ خو بلکل کلکا دا اگر دی اللہ مدد اللہ باران را ہو رہا چی باران یو ورو خم موڑ باران اللہ دوسم خم موڑ باران ہو رہی چی باران یو ورو خم موڑ باران نشگا کئی ناستا نو پلستر شو سمٹی شو آخوا مٹوا نو آگی نجوڑ شو خطا چاہیی چی قدم اک دی غرب ادی پا مند مند دی سبحان اللہ سبحان اللہ ویو زبان کم رید دل تو بندوی اللہ پاک والا زیب دیو بم پیدا کری ویو زبان کم رید شیطان اور لرک اللہ دتا سنا وسوس دا شیطان ولیر بتا لا قلوبکم ویثبت بالاقدام وکی دا سرور تسا یسألنک الانفال تپوس کی چی سنگ با تقسیم ہو سنگا کورن پا حکمت ما وقت کلی اختلاف دی ولی کئی تا خوی چی غیر ذات شوکا با جنگیگم ما پا ذات شوکا و جنگولی فتح میں درکرا بیاول اختلاف کئی تا خو اخپل حار من لیو تا سو خوی کمزوری فتح ما درکرا نو بیاول اختلاف کوئی ٹھیک شوان او گورا تا خوی استرستو مانا پر کالی دا امن ما راویستو باران در رحمت ما وراو اخپی ما اخپیستا ما پا خیکری نو بیا اختلاف کئی چی سوک با تقسیم ای آلن فعل اللہ و رسولی از یو ہی پیزم اللہ از یو ہی رب کا کلچی ویو کرستا رب الال ملائکت فرشتو تا انی ما کم چزتا سرائما لارشی پا منڈا فسبت اللہ زین آمنو کلک کئی مؤمنان تثبت پا دو قسم دے تثبت پا دو قسم دے یا تثبتی قولی دے مسلمانانو تا پزرکی دا خبر کوئے اللہ بفتح درکی مخیقی گا شب مخ کشا شب مخ کشا اور دا فرشتی دا انسانانو کو صورت را گلے اور یا دا تثبتی عملی دے اے مؤمنانو سر پا میدان جنگ کی ادھرے گئے اوگا پوگا و کافران سر جنگی گئے اور حدیث پا دے کدیر زیاد تھی جبریل را گلو داری اسنم خیزو ہو اے بھائی اقبل حیزو اقبل حیزو مخیش شرف منڈکا اور صحابی من با قتل دوڑی بالو تے اچھے قتل یو کافر من قتل دوڑی بالو جی چھے گور یو کافر قتل پروت مردار سبحان اللہ سبحان اللہ واقعی چھے سرے پہ دین بانے کلکی نو اللہ مدد کے اور چھے سرے کی بی دینی بھی ناغا پوز دلے لکا بشتا ہو گولے دل بچیتا پوشکن امریکہ دمرا لوی حکومت تے چھے پارس گینٹے پا کے جاز چلی گی ایو دو اسامہ نے یری گی اس کے وقت چاہے چھے اسامہ امریکہ کے دن نہ دے نادس بے مات چھے چاہ سر چھے خدای مددی بس اللہ پاک سبحان اللہ فثبت اللذین آمنو کلک مؤمنان سلقی فی قلوب اللذین کفرو با اللہ عزر دیو بغرزو مزو فجرد کافرانو کے استاس روب فضربو فوق الاناق اولے کافران فوق الاناق دیکھ دیر اقوال سو کے دا فوق زائد دے مانا فضرب الاناق وعید کافرانو سٹنا نہ کہ فوق مانا شی اولا پورتا دا سٹنا نسٹ خود دلتا دی پورتا دا سٹنا کا پرائی دا اولا پا کا پرائی خود تفسیر بحری محیط خستا مانا کی اگوی ابو ادوی چی دا فوق پا مانا دا علا سر دے او دا فضربو مفول مقدر دے مانا دا فضربو هم علی الاناق از بحری محیط فضربو مفول هم دے فضربو هم وائے کافر فوق بمانے علا علا الاناق وائے کافر پسٹا وضربو من کل بنان وائے دوی ولائے دوینا ہر ہر بند ہر ہر بند اللہ اللہ بند بندی ولائے چھ بند شی بس ذالکم دا دمر غصہ دمر سختی ولی بی ذالکم بیاننہم ذالکا دا اجازت توہلو بیانم زکدا کافر شاق اللہ و رسولہ خلاف کو اللہ و رسول اگر سوچ خلاف کی اللہ و رسول فین اللہ شد العقاب ذالکم اللہ دا عذاب چ پدی واقع ش نفذوقو او اے ورتا ذالکم دا عذاب فذوقو واقع لے خوند دی وان اللہ نمخ کے عالم قدر کا وعلمو اور یقینو کہے ان للکافر عذاب النار او کافر لپاره د اور د دوزخ
دا چل نه ماستن راشم کنه ها کله کله برازم ها انو بس لګ لګ بوینو چې زکه دا خلاصي بیان مشکل الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار سورة أنفال کے رمبئی حصہ چه پسلیخ تو آیتونو باندی مشتمل دا تقسیم انفال دی پارا وعلتنا اور جہاد دی پارا پینزہ قیدے بیانی گی اس پوری تقریباً پینزو علتنا لپارد الانفال للہ والرسول آید پارا بیان شو اس دیز ناڑم بے قیدا اغل پارد جہاد ذکر کی کلچ دا قواعد بیان شی بیابد علتن باندے الانفال للہ والرسول بولا گولشی جهاد دفار رنبانه قیدا چه فرار دا کافرنا دا حرام ده جهاد کی دا کافرنا تختی دل حرام ده خودی لپارا تفصیل داده چه کل مسلمان با مقابله دو کافر وی نو تختید الحرام دی عرص چکی گی بس دے ورطولاری و مقابلہ بکی ایک بدو ایک مسلمان بدو کافر یک مسلمان با مقابل دو کافر مقابلہ فرض دا تختید الحرام دی زیادوی بیا جواز تدے الان خفف اللہ عنکم وعلم ان فیکم ضعفا پائے کی تفصیل رازی اور دی صورت کی یو صورت دے چھے پائے کی مخ کی دل یا رستو کی دل اگر جائز دی اگر مشروط بشرطین دی اور اب دی دو آیتوں کی بیانی گی یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو اذا لقیتم الذین کفروا زحفا کلچ تاسو ملاقاتو کئے کافرانو سرا پا وقت جنگ کولو زحف اصل کی گنی توئی زحف مانا لغوی سرا خرپوسو توئی معشوم چې ګرځې دې نشي کنه خړپوز کی آی ته زحف وای خو دلته مراد ته نه ډلې د کفارو دی په وخت د جنگ کې چې کفار زیات شي او ډل شي ستاسو ډلې زیاتی دغیم زیاتی بیا سره تلې نشي نو په وخت د جنگ کولو کې فلا تولوهم الادبارا ماړه وای کفار ته شاګانې یعنی مه تښتې ترنه او دا حرام دی ومن يولهم يوم اذن دبره زچ کوم معنا کوم نو دادی لپاره اسانه وکوم خا او اس معنا یاد کا ومن يولهم يوم اذن دبره ها سوق چواړی ورځ د مقابله يوم اذن پرځ د مقابله دبره شاخ بلا کفار تا سوا دیده دو صورتنو استثنائی اونا او زدعوی منا قصرو چه تپی پوشی دم روایا سوا دیده دو صورتنو استثنائی اونا
فقد با داد من جزا دا فقد با بغضب من الله پس دے مستحق شد اللہ دا غضب ومأواه جهنم او دے زید جهنم دے وبئس المصير او داڑے ناکار زید جهنم الا اس صورت استثناء در تویم الا متحرف لقتال ہاں کہ چلے دا مجاہد چل کے ان کی وید پار دے جنگ او متحیزا الى فئه یا یوزے کے دن کی ڈلے دا مسلمانان سرا نبیا خیر دے اس پہ پوش ہوئے ومن یولہم یوم اذن دبرہ ارغ سوچ پہ وقت مقابلے کفار تشا کی فقط با بغضب سوا دی دو صورتوں نا چل کے ان کے دے جنگ وی یا یوزے کے دن کی ڈلے دا مسلمان سرا متحرف چل د جنگ بسنگ گئی لکا نبی علیہ السلام فرمائی الخرب خود آتن جنگ تدبیر دوکاو نو ایخا پیغمبر دوکا نو کولا الخرب خود آتن جہاد جنگ تدبیر دے اس تدبیر متحرفن کافر دے او تحغیل و حل غواری آئی پس منڈا کی آدم او تختی دا تو بیا شاہ پشا واپس را منڈا کی اخپل غاری تا صرف دیل پاس دے را پس منڈا کی افستا مطلب دائی چی دے راشی چی زو بیا بے اونی سما نوکہ تدبیر دا جنگ پر صورت کے مخ کی رسو زی لارشی ور پسی بیا را او تختی ترنا ارزو بیا دی نی سما نو یہ جوز ہو لیکن بخواب علی کانو کبڑی چی کولا ہے نا کبڑی خوبا دی کری گا نا دا کبڈی چې سړی کوي کنه هغه مینس کې چې لیکي آی پسې منډه کی او بیا شاته راځي تدبیر کوي چې زدا سړی نو سم بیا په شاپ شا راځي بیش شاچ راځي خو دا کې پاره یا چې دې افطار نه دې مقدار نه دې لیک دې خو راشي چې زه ورته بیا ما لاس واچو نو بیا به تختې دې نشي صاحب ختم شي دې ته متحرف لقتال وي چنګ چل کے ان کے لئے پار دے جنگ ٹھیک شوا اور حضرت ابن جبیر ہوئی جنگ وہی ام دیتا نفر ثم نکر الحرب کر و فر نفر نفر ثم نکر الحرب کر و فر جنگ وہی دیتا منڈا کا پشاشا الحرب کر و فر دا تدبیر دے دل پار خیر دے دیم صورت او متحیزن الافیاتن یا یوزے کی دن کی بھی ڈلی اخبر سرا او دو خدای پر مینا مس مجاہدو روانو پر مخی تو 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 او مرگیری توازو که مرگیری سنگا چل دے مرگیری جواب نور کدی چوکا تلو خو ڈلن خودی دیر مخیر آگر دے اس کی چر دے واپس منڈا ہوئی چا اخبر دا مسلمانانو فوج سرا زان او رسی نو پر دے کی دیوان گناہ نشتا دے دی دو صورتن استثنائیون علاوہ ایک بدو پر مقابلہ کی مسلمان لتخت دل دا کافر نہ حرام دی او اسے دو نہ سواوی نبیہ کی تخت نو گناہ پہ نشترے شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ پہ فرمائے لہا چھ میدان جہاد کی کافر نہ تیختا سبب دا غضب دا سبب دا غضب الہی دے بچی او عالم وی اور امر بالمعروف نہ کئی نہی د منکر نہ کئی بلی یوم زندہ برو فقط باب غضب چی منکر کی گی او تیرد نہ کئی بیا بد سحالی فلم تقتلوهم ولیکن اللہ قتلهم متفرعی بر الی خمسہ فلم تقتلوهم تاسو نے دی وجل دی لیکن اللہ پاک دی وجل دی وما رمیتا از رمیتا او تاوشتل نے دی کری کل چی تاوشتل کول ولیکن اللہ رما اللہ وشتل کری دی ولی یبلی المؤمنین او دیل پارا چی ورکی اللہ مؤمنانو تا من ہو دخ پل طرفنا بلا ان حسنا بلا دری مانی دی بلا ان اجر بہتر بلا ان نصرت بہتر بلا ان غنیمت نزیات ان اللہ سمن علیم بلا پدری مانو سرا اس دی آیت کی دایت مشکل دے
وما رميت إذ رميت سمت لبدي وما رميت إذ رميت سمعنا شو وما رميت تاوشتل نو كري إذ رميت جكال دي وشتل كرو تا سبق نو ميلة جسوك دي سبق وي وما رميت سر نفي درمي در پیغمبر علیہ السلام إذ رميت كي اس بات ترمي دا وما رميت نفي دا إذ رميت كي اس بات تي ليس مطلب دي علماء الكرام ما رميت سرا نفي دا اثر دا رمي دا إذ رميت سرا اثبات دا فعل رمي دا یاد شو ما رميت كي نفي دا اثر دا إذ رميت كي اثبات دا فعل رمي دا ما رميت كي نفي دا سدا اثر إذ رميت كي اثبات دا سدا فعل رمي ما رميتا سمانا نوی رسول دا خاوری پس ترگو دا کافرو کی از رميتا کلچه تا فیل درمی کهو نبی علیہ السلام چه دا کفارو تودری دا مخامق پا مقابلہ کی نموٹے وانس دا خاورو آردادی پی شاہت الوجوه ادا سر اخلاص پر شاہت الوجوه دا کافر مخد بدرنگ شید اس کفار کو ڈیر لیدو نبی اصلا خاور دلتا نو بار سلی آگا خاور لاری دا کافر و پسترگو کی آگا اس طرح کے مخلی دیر پسدار لیدو اس پوش ما رمیتا از رمیتا ما رمیتا کی نفی دستشوا اثر درمی از رمیتا کی اس بات تفیل رمی مسئلہ حل شوا اور دغی توئی چه موجزات انبیاء بر حق دی خو په اختیار د پیغمبر کې نه ځکه ماره مې ته نفي وشو نفي دا سر دا او دغه ته مول نه روم وي ماره مې ته ازره مې ته گفت حق ماره مې ته ازره مې ته گفت حق کار ما برکارها دار سبق کارها با کار ما دار سبق یاس ماره مې ته ازره مې ته گفت حق کار ما برکار او دار سبق زما کار دی په کار باندې مخکښ ذالکم سمانا دا ما سبق سره لگا ذالکم دا کار خدا داسې اوشه بس وان الله دنا مخکې فعل د والو مقدر دی اور پوښې الله پاک موهنو کېدل کافرین سپکون کې ذلیل کون کې د چل د کافرو انت استفتیو زجر پو کفار لے وارے فیصلہ تاسو دا جنگ فقط جاکم الفتح رال فتح کہ تاسو فتح وارے فیصلہ اشو خا کافران اویا مردار شلل اویا پا زنزیرانو کیو تر لشلل و انت انتو او کتاسو شرک نباز راغ لے فو خیر لکم دیکھ استاسو بیتری دا و انت او دو او کی بیا جنگ تراؤزے نود منگ تیاریو سبحان اللہ ولن تغنی عنکم ارګر به فایده ورنکی تاسو را فئاتکم دل استاسو شان شي ولو کا صورت اگر چې تاسو دل سوا شي اور پوشه چلا مدد سره د مؤمنانو نه دي مال مؤمنین مایت خاصه اتصال به تکیف به قیاس حس رب الناس را با جان الناس یا ایو الذین امنو خطاب نمبر 2 اے مؤمنانو اطیعوا الله ورسوله تابدار د الله او رسول کای ولا تولوا عنه اور مترنا تفسیر خطیب شربینی سراج المنیر د ان هو ضمیر مرجع د لکلی یو ولا تولوا عنه اعراض مکوای د پیغمبر اسلام د تابدار اینا وانتم جمله حالیه دا داس حال کی چ تاسو تسمعون اور قران و سنت قران اور سنت اور چې قران او سنت اوري او بیا اعتراض کوي نو دا خټه رب دا خبره ده دیمه خبره ان هو ضمیر قتال او jihad تراجه ده ولا تولوا عنه اعتراض مکه د jihad نه په داسې حال کې چې د قران او سنت بیان اوري او استاوري د قران کنه ومن لا سوی فلا تولوا من ادبار تا قران واوري ده اوس لا تولوا عنه اور جہاد میں پشا کے گا ولا تکونو کاللزینا او مکے گئے تاسو پشاندارا چا قالو چوئی سمینا چمنگو آوری دل
وهم لا يسمعون او حال دادي چغي نقبل دو خده حكمنا او السمينا بماند او ردل شو او لا يسمعون مراد اجابت شو ان شر الدواب بشك ناكار دزند سرنا الدواب ما يدب على وجه الارض زامتني شيخا ولست بشيخ انما الشيخ من يدب دبيبا الدواب اي زند سر عند الله يبنز الله السم البكم على كون قنجي دي الذين لا يعقلون چه نپويگي نپوي زان پا دين بانده دامانا بنا كچه لا يعقلون بونه دي نپوي زان پا دين بانده روح البيان يو تفسير دي ده زوف ندك دي خود اغي يو خبر کرده رمزدارا اغوي انسان مطلق اغي نخو فرشتي بيتر دي انسان عامل چه ده ده فرشتون بيتر دي بیا انسان پا تمام کائناتو کے ہر سیزنا صورتن و سیرتن بہتر دے ہر سیزنا صورتن بہتر دے شکل و گرہ خبر تو گرہ لباس و گرہ دیر بہتر دے کچھ کل دی انسان دا اللہ قرآن تا شاک رہا نو دے دا دنیا دا ہر سیز درندن املان دے شگا او تازو ساروی لینم اللہ کل انعام بلوم او بول ولو علم الله فيهم خيرا كالله علم الله فيهم خيرا كالله معلوم كره بدي كافرانو كي خيرا انابت خيرا طلب دهات لا اسمعهم الله برتاورول كرو ولو اسمعهم او كالله بتاورول كي لا تولون ذيب مخواري ومورزون او ديراس كون كي دي ايت مشكل دي اس دیده که یو خو منطقی خبره ده او دیم لتولو او هم مورزون سرا لغوان مسلا گرانیگی دا قیاس شکل اول که حد اوسط ساقتی که نا دا قیاس شکل اول که حد اوسط سی حذف کئی فکر دل تا دا قیاس اول ده دا دا قیاس شکل اول ده دا پا قیاس شکل اول که حد اوسط حذف کا نماننا کی خراب ادا اس گورا لأسمعهم حد اوسط تے لو علم اللہ فیم خیرا لأسمعهم ولو اسمعهم حد اوسط تے کا نا اس دا لو اسمعهم حذف کا نمانا بسشی لو علم اللہ فیم خیرا لأسمعهم لتولو کہ چلی اللہ تا پتو پدی کی خیر نو خدای بورتا اورو لیوا نو چی خدای بورتا خبر اورو لیوے نو دی با اعراض کرو تو خدای ورتا اورول وا مذيب اعراض کړه او چار کله الله اورول معتبر نش فائدہ من نشل د پیغمبر اورول د مبلغ اورول پس فائدہ ورکي نایت په دې معنی سره مشکل شه د بیا شکل اول کې حد اوسط حذف کوئی غنا خلک نو چې دلته حد اوسط حذف کی نو معنی صحیح شو حاصل داد کې الله تا په دوی کې خیر معلوم وي نو الله ورته اورول کړیو او چې الله ورته اورول کړی وي نو له تولو دوی به مخ اړول نو چې خدای چاته واوري هغه مخ واړي هغه اعراض کوي نو نور ورته څوک چاته اوري دې شو نو د هغې جواب دا دی چې په دې ځای کې دا حد اوسط مقرر نه دی بلکې دلته کې دا دواړه اسماهم جدا جدا مفهوم باندې دلالت کوي از دې بلی بلی معنی دی عثمان زکوما اول اسماهم کی سما دا حکم سما سما دا تدبر او سما دا اجابت اسماهم ثانی کی سما نفسی سما دا اس آسان دے گورا لو علم اللہ فیم خیرا کہ اللہ تو معلوم ہے پدوی کی انابت او طلب دا حق لاسماهم الله اورول دویتا پس ما د تدبر او پس ما د فهم سرا ادی بزان په خپو کړه خپ دوی کی خیر انابت نشته چې نشته نو ولو اسماهم نو اوس کی الله واوري دویتا نفس سما لتولوا مورزون زکه چې انابت پکې نشته نو اول اسماهم کی سما د تدبر مراد ده
اور اس تو ولو اسماؤں کے نفس سما مراد دا نو ساتھی او ساتھی مقرر نہ دے چتے حذف کول پسے شی مانا یاد شو ولو علم اللہ فیم خیرا کہ اللہ تو معلوم بے قدی کی خیر او مراد دا خیر نہ انابت دے او طلب دا حق دے او لو علم دا کنایہ دا سن دا وجود دا خیر نہ دا کہ علم دا اللہ پاک پا انابت دو دوی وے دوی تب سما دا تدبر اللہ کرو خو اللہ تا پتہ دا چی دوی کی انابت نشت دے چی انابت نشت دے اس کے نفس اورول ورتو کی نلت تولو جاکہ چی نفس اورول اس مفید ندی لا تولو مورزون بیادل تا دا لا تولو ہم دے ورپسی مورزون ہم دے امام رازی لکی لا تولو عن الایمان وهم مورزون عن البرهان لا تولوا نذيب مخ ارول د ایمان ولی زکه چې د ایمان دای سره منل د برهان هم مورزون عن البرهان دوی برهان منی نه ایمان بسنګ راوي یا ایو الذین آمنوا درې مکه دا ایمان والو استجیبوا لله ولرسول حکم امانه د الله او د رسول اذا دعاکم چې سواخ کې تاسو رب رابل لکی لما یحییکم لپاره دی آغا سیز چی جوندی کئی تاسو لرا چی کل اللہ دی آغی رسول تاسو لدعوت تیو داسی سیز در کئی چی یحییکم چی تاسو لجوندی کئی نو فورن حکم امان ہے بس اوز دا لما یحییکم سیشے دے علماء اکرام وی لما یحییکم چگا جہاد دے او زکا پا دی جہاد کی جہاد مال کفار کی حیات دے نو حیات پا سمانی سرا کہ تا جوندی نستا دا جوند عزت دے او کہ تا مرشوی نستا مرگ دا جوند دے لا تقولو لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاؤن عند ربهم یرزقون دیم مانا لما یحییکم تفسیر بحر محیط لکی لما یحییکم امن علوم الدینیات والشرائع چاہا تمام علوم شرعیہ دی حضرت قتادہ وی لما یحییکم القرآن زکا پا قرآن سر حیات تے وعلمو پوشے ان اللہ بشک اللہ چرے یحولو پردہ چی بین المری و قلبی منت انسان او پزرد انسان وانو لے تحشرون او بشک خاص اللہ تب جمع کرشے یحولو بین المری و قلبی دری دو توجیحات یو مناسب توجیح دادا اے حکم دا جہاد قبول کہے او کہ تاسو زونو کی بزدلی دا میدان توزے بزدلی پا جرعت بدلول دا اللہ کار دے یحولو اللہ پردا چی بین المرء پمیند انسان و قلبی او پزرد انسان لکرول مانی لکی اگر سنگا پردا دا فیبدل الامن خوفا دیشو کنا اللہ با دا امن پا خوفم بدلول شی تو امن پا خوف اور جبن پا جرعت سرا بدلی اللہ پاک امن پا خوف اور جبن پا جرعت سرا کہ یو سرے بزدل دی ناغیل با اللہ جرعت ورکی او کہ یو سرے خوف زدہ دی اغیل با خودے اتمنان ورکی یحولو پردا چی پمیند انسان او پزرد انسان کی تو بدلی امن لرا پا یری سرا اور بزدلی بدلی پا جرعت و بادری سرا نو کستا پزر کی بادری نشتے نو خلے با دی بادر کی تو تبارو زا او کی کافر زان تا مأمون ہوئی ناغیبان با خلے خوف تاریکی نابو تختی دائیو توجیح شو توجیح ثانیہ اللہ پردا چی رکاوٹ پیدا کی پمیند انسان او پزر دا انسان کی سمانا علکا دا جن طول عمر ندی اللہ دا انسان نازرہ ادرائی چه زره ادراو نمر بای کی ناغا طول ان دیخنی بای پزی پاتیش جهاد توزا چه وقت قیمتی شو مرد قیمتی شو وانو الی تحشرون واتقو فتنتا او دیده که بلا مسئله دا یاد که خواه واتقو فتنتا زان بچ که دا فتنینا امرات فتنی نا فساد دے زان بچ کے ظہور دا فتنی نا زان بچ کے ظہور دا فساد نا
اغا فساد سیشه ده امام آلوسی لکی یا افتراق الکلمه زان بچ که فسادنا افتراق الکلمه چه ده مسلمانانو پا خپل منز که بی اتفاقی ده مسلمانانو خپل اتفاق ما خراب ہوئے و ظهور البدع اغا اظهار ده بدت ده و التکاسل فی الجهاد او پا جهاد که سستی ده دا فتنه ده سستی پا جهاد که فتنه ده ظهور ده بدعات او پا ملک که فتنه ده دیکھ شوا او دارنگ افتراق الکلمه ده مسلمانان اتحاد بربادی دل دا فتنه ده لا تصیبن لا تصیبن عباد مقدر ده لا تصیبن وبالها نرسی سزا ده فتنه الذين ظلموا منكم ارغا چاہتا چ ظلم کرے تا سنا خاصه یوازی نرسبا وبال ده فتنی عذاب ده فتنی ظالمانو ته یوازی بلکی کی کلا وبال ده فتنی راغه ظالمانو سربا غیر ظالم بم اسوزی والم ان الله شدید العقاب تک حدیث کی راضی حتی اسی تپو سو کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو ظالم خوب ظلم کرنا خوب غرق شی نو دا چا ظلم نه ده کړی دی به ولې غر کیږي حضرت صلی الله علیه وسلم فرمایي عاشه عذاب پسد کې بټول لارشي بیا بهاري او پخپل خپل نیت پاسي که چا نیت ته ایمان او اسلام نو پخپل نیت خ پاسي او که چا نیت ته ظلم او دنیا کوم غر شنل ته غر کې غرق دی معلومه شو ظهور د فتنه بدعت اوس کې بدعات پیدا شي او ته رد نه کوي عذاب او یوازې په بدعتي ناراضي پتابم دغه په سیلاب کې راشي که تکاسل فل جهاد مرض کې خلق مبتلا دي او ته جهاد ترغيبات نه ورکه نو که په متکاسلینو باندې عذاب راغې نو ته هم دغه په ځد کراش افتراق د کلمې کې چرتا سو مسلمانان په خپل منځ کې وحدت نه قائم وای نو چې عذاب راغې نو ټول په راشي بے ادب تنها نه خود را داشته بد بلکې آتش در هم آفاق زد واذکروا اذ انتم قليل یاد کړئ کله چې وای تاسو لګو مستضعفون فی الارض کمزوری ګڼل شي په دې ځمکه تخافون یرید تاسو ان یتخطفکم الناس چوبا تخطی تاسو له خلق عرب ای سورت قصص کې به در تراشي مسله ولې نه مانه یاره مونږ یریګو او چې مونږ له خلق مړ کی وای تخطف الناس من حولهم فآواكم الله درزه درک وَيَدَكُمْ بِنَصْرِي او کلک کړه په خپل مدد او تعالی رزق درکې ته پاکیزهونه لعلکم تشکرون تعالی رزق درکې حلال رزق درکې ولی لعلکم تشکرون چې شکریا ادا کړئ څنګه به شکریا ادا کړئ لعلکم تشکرون ابل جهاد چې جهاد تلاری دا شکر گزاری ده یا ایها الذین آمنوا سلورم قیدا اے مسلمانانو لا تخونوا الله ورسول خیانت الله ورسول مکوای وتخونوا اماناتکم ان خیانت مکوای د امانتونو فيما بینکم وانتم تعلمون چتا صفویګه پلا اترش یا توبیخ دو تخونوا اماناتکم او تاسو خیانت فيما بینکم کوای دا سه حال چتا صفته دا چې خیانت جرم اکبر دی تیشو کن لا تن یان خلقن و تاتی مثله هارون علیک اذا فلته عظیم و اغشیر لا تخون الله و رسول خیانت تا اللہ و رسول مکوا خیانت تا اللہ صدی او خیانت تا رسول صدی خیانت تا اللہ بترک الفرائض دے او خیانت تا رسول پا ترک تا سنت دے کہ او سرے دا پیغمبر پا سنت عمل نہ کی نغی دا پیغمبر خیانت ہوگا دا پیغمبر پا حق کی او کسوک فرائض دا اسلام بانے عمل نہ کی ندید اللہ پا حقوقو کی خیانت ہوگا وعلمو پوشے انما اموالکم اولادکم فتنہ ستاسو مال اولاد امتحان دے اللہ سے اجر عظیم دے او حصول آسان دے